ښه مونږ راورسېدو چې یاره مونږ د دې کمرې دا ډایمنشن ګورو یا د یو لاین ډایمنشن چې کوم د ډایمنشن لپاره درې کمانډ دي ډي آی هم دی ډي ایل آی هم دی او ډي ای ایل هم دی خو تاسو به ډي ای ایل یوز کوئ ډي ای ایل مینز ډایمنشن اف انګولر لاین انټر به ووایي بیا به ګوره کلیک کې د دې سټارټ پوینټ به کلیک کې اینډ پوینټ به کلیک کې موو ماوس نو اوس ګوره دا اوس تاسو زوم کوو چې تاسو ته ښکاره شو خو د دې لپاره چې مونږ وایو چېرته مونږ ته د دې غټ وښیي لکه دا ډایمنشن دی دی مونږ ته غټ وښیي د دې لپاره سټایل سیټینګ دی زه ورته ټیک سټایل وایم نو ټیک سټایل زموږ سره ایس ټي دی سټایل دی اصل کې ایس ټي به ولیکئ انټر به ووایي نو تاسو ته به سټایل راواړئ په دې کې اصل کې دې نه به تاسو سټایل راوالی د لیکلو سټایل هر یو راغسته شي ما ورډانه راواغستو تاسو ته دا پریویو ښیي ما ولا دا سایز چې دی نه مې ولا واغستو 12 انچي ولا واغستو اپلای مې کو او سیټ کرنٹ مې کو ادیز نه مې کلوز کو وس ګورې دی دا ډي ای ایل کمانډ انټر ډي ای ایل مې واغستو کلیک سٹارټ پوینټ مې کلیک کو اینډ پوینټ مې کلیک کو موو ماوس نو تاسو کده شي چې زم سره 14 فوټ ته او بیا مې انټر او واپس کمانډ ریپیټ شو زم سره 14 فوټ نو 14 بای 14 د زم سره یو کمره شو وس ګورې تاسو ته ما وی کنه لکه فار ایگزامپل دا یو لاین تاسو ډرا کو فار ایگزامپل دا 10 فوټ ته نو دا 10 فوټ لاین چې تا ډرا کو ته د ډایمنشن معلومه نو ډي ای ایل کمانډ بل کې ډي ای ایل انټر کلیک سٹارټ پوینټ به وای بیا به کلیک اینډ پوینټ وای موو ماوس اینډ کلیک به وکړي ډیره په ځای مته سو ډي ای لاین کول شي ډایمنشن اف لینیر لاین سټریټ لاین نو ګور الریډي دا سټریټ ته کلیک سٹارټ پوینټ کلیک اینډ پوینټ سیم لکه بالکل سیم طریقه را یا تاسو ولیکئ ډي آی ډیسټنس ولیکئ او بیا کلیک کړئ سٹارټ پوینټ کلیک کړئ بیا اینډ پوینټ خدا ما کوي دا د کرسر سره تاسو نه چې ډیسټنس ته خیالان دی وګورئ دلته تاسو ډیسټنس از ایکوال ټو 12 فوټ او د انګل ان ایکس واي پلین از 0 انګل فرام ایکس واي پلین از 0 او ډیلټا ایکس 12 فوټ او ډیلټا واي از 0 ډیلټا زد از 0 نو لکه بهرحال تاسو به یوز کوئ ډي ای ایل کمانډ پرخ پکې سره ګورئ جی ما یو لاین جوړ کو هغه لاین ما جوړ کو انکلاین می جوړ کو دا انکلاین لاین ما واغستو او دا انکلاین لاین ما واغستو فار ایگزامپل دیس یو ویلیو می واغسته و زه غواړم چې د وګورم چې دا انکلاین لاین څونه دی نو زه به ولیکم ډي ایل آی حالانکه دا ډي ایل آی چې دی دا دی انګولر لاین د پاره نه دی خو بهرحال صرف په کولو کوشش کوم نه دی ماته چې دا 6 فوټ او 4 هول 1 اور 4 انچ دی حالانکه دا دومره نه دی دا اوس غلط خیدا ولی چې د دې هغه سټریټ ویلیو رالی لکه دا اوس موږ هغه سټریټ ویلیو خو نو موږ له خو دا انګولر ویلیو پکار ده نو ډي ایل آی نو لہذا زه تاسو ته دا وېما چې تاسو هر کله هر څنګه ویلیو ګورئ نو ډایمنشن چې کوله پر ډي ایل آی کمانډ به یوز کوئ کلیک سٹارټ پوینټ او کلیک اینډ پوینټ او موو ماوس اینډ کلیک نو اصل کې دا چې د سره و پوټه او 8 هول پایپ اور 8 انچ دی نو وګوره هغه بل د موږ ته کم خون اصل کې ډي ایل آی کمانډ به یوز کوئ ښا بیا زموږ سره په دې ورپسې چې دی نو هغه موو اف دغه شوم زموږ سره روټیټ ان میرر دی لکه فار ایگزامپل ما ځان سره دا یو شیپ جوړ کوم دا شیپ چې دی دا ما جی یو ټراینګل می جوړ کو دا زه غواړم چې دا ټراینګل زه د بل سیټ ته واړم نو میرر کمانډ دی د میرر کمانډ لپاره بولی کوي ام آی بولی کوي انټر بو وای سلیکټ ابجیکټ بو وای انټر بو وای د بل پوینټ نه کلیک کوي او د بل سیټ ته به کلیک کوي لکه د بل طرف ته اړوم نو لاندې سیټ ته اړه کله پاس نه اړه بر به کلیک وکړي بیا د تاسو وای چې اریز سورس ابجیکټ داشته اریز کو زه ته هم نو یا یس وای انټر نو د بل طرف ته واړو هو کنو شوی نو بیا به چلو بیا به دوانه ابجیکټ لکه ام آی د بیا د ډیزاین لپاره یوز کیږي بیا کلیک دوی بره د موو ماوس کلیک وکړو دلته دوی چې ان انټر نو وګوره یو هم شته بلم جوړ کو دا زم سره شو میرر اوس که تاسو غواړئ چې د روټیټ کوئ نو د روټیټ د لپاره زم سره روټیټ کمانډ د روټیټ د لپاره به سمپل تاسو لیکئ ار او بیا به انټر وای بیا به سلیکټ ابجیکټ بیا انټر بیا به کلیک ابجیکټ بیا موو ماوس او چې کم سیټ کې روټیټ کینو هغه سیټ ته روټیټ کاو سمپل د دې کلیک وکنده به روټیټ شیندا زم سره روټیټ کمانډ شو او دیو جن بل ته موو کول ام انټر موو کدا ابجیکټ د دې نه کلیک کاو دسته ویسا چې کم ځای ته وړاندې ته موو کولای شي روټیټ شو موو شو زمو سره بیا زمو سره جاین کمانډ ده فار ایگزامپل زه دا لاینونه سټریټ کما ارترو ان کم بیا زمو سره ال انټر یو لاین می انټر کو دا یو لاین می ډرا کو وزه دې په نیمنس کې دا یو لاین نشته زه دا دوانه جاین کول غواړم د دې لپاره جاین کمانډ ده جے انټر بیا کلیک سٹارټ یو لاین بیا بل لاین دا ګوره تو ګوره دا ټول زم سره یو جاین شو یو ځای کول لپاره ها بیا زمو سره ورپسې چې دین دا خو بهرحال کمانډ خو د سینه ختمي کې خو بهرحال زه تاسو ته ډایرکټ پروجیکټ شروع کوم چې پروجیکټ پسند کا کوخه